أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دنن دير لوی جلسی قدرمن مسل د پښتونخوا ملي عوامي پارټي چیرمن محترم محمود خان د پارټي مسرانو زبا کوشش کوم چې د مسرانو او استاد تر مابین داسې نیست بیا خلک تنګ سي نو مرم نن توتی عزیزانو پښتونخوا ملي عوامي پارټي بیا کال سوي دي دا تاریخ هر ورځ بیانوم اوس داسې دي چې تقریبا زموږ هر کارکن په دا خبر ده د پارټۍ رهبر خان شهید او د هغه قرباني جیلونه او دا وخت په ملک کې کم صورتحال دی یا زموږ د پښتانه دی دا وخت چې دا مختلفه پاچیانې لګیا دي او دا وخت ستاسو ټلویزیونان هم ګورئ ریډیوګانې هم اورئ اخبارونه هم یاست دا اوس چې کومه سلسله روانه شوې ده نورې خو پاچیانې نظریاتي والا خواران څه کوي خو دغې یو څه کسان دي بس د انجوز دم نه کار کوي په دغو باندې ګرته په کار دي چې موږ ونه رغو پاتې شو اوس ملا دی زه ډېر په افسوس سره دا خبره نن کوم اوس خلک بیا ملایان یې خلک نه یې یا اوس ورځ موږ دی چې ورځ تاسو په چیش ورځ دی تا څو دي ورونه تر کو دون ورونه ده تر کړی دي او دا ستا په وارو کې ستا کارونه راوښه نه نه ګوره یو خبره ده دا نه ده چې بس ما له وار راکړه ستا وارونه تا تر کړی دي نه اویا زه ستا په یاد کې ولکه د جنت روان لرې اوس په کجور لرای بیا یې وروره کتاب بله ورځ په ډبره کښېږي چې دا اجر وروره ملا اوس مېړه لاس په کټه کڼۍ ده د میدان سر لاندې دا اوس جمهوریت دی نه پښین والا نالۍ والا منظری منظری او نالی والا دا خبره واوری ملا اوس ځان داسې سپرلی دی وایي دا نن د امریت او د جمهوریت جنګ دی که نه په دې کښې یو خواهش نشته دا خبرې نه دي چې دا حکومت د چا دی دا نن په ملک کښې دا ګډ ټلویزیونان غږېږي په دا ملک کښې یو غویبل جوړېږي په دې کښې غویمنډ جوړېږي موږ د دې امریت خلاف یو که نه یو ولې دا تاسې به لیدلي وو دا مارشلا خو نو ستاسې یاد ده که نه دا اوس هم دوی څنګه کوي او بله ورځ دوی دا غواړي چې دا ولس چې دی د قرباني په تور باندې دا بلوڅ کړي تاسې دا خوښوئ ورې نن د ده اراده دا ده دی په هره جلسه کښې دا یې دا نه یې بلوچستان یوه خبره دا کوي یا یې بلوچي بلوڅ موږ بلوڅان یو دا په ایمانداري وایاست ورې دا به نه کوئ دا روان دی دا خبره راروانه ده دا ریفرنډم راروان دی چې نن به په مزرۍ کښې دی راځي سیمیره بلوش بایو دا خبر بر خوشو دا خبر پارو بزیارت کی وقت ابلو دیو گوادر کی وقت وی که کنه وقت بیا جواب وارا که کنه وارا جواب ورزی مر پشتونستان وارد کنه وارد تی انا نا بلوچستان مر انا نا پشتونستان مر پشتونستان بانی کمپرومایز کیو ملاسات ته که اوس د امریت ملګری شوې موږ یې مخالف وی که نه یي ولې دی نن اسمبلۍ د چا دپاره ماتوي ولې دا نن دا زموږ د صوبې دا به یو داسې داغ زموږ په صوبه باندې چې دا نن دی لګوي آیا دا بد داغ دی که نه دی وایي بران خانه که ته داسې شیخ دی ما څه ته زرداري تاسې نن دلته دا شخص مروغ شنولی دی او د خلکو ایمانونه اخلي
په پیسو باندې آیا دا غلطه ده کنه نه تاسو باندې ماته تاسو ماته څنګه غلې کوټلې په کوټه کې ناشې او خلګ تیاې سلاسه یې ما یاره دا آسان نه ده پښتو خای ما راځنه دا سره ده نن یاره پلان یې به یاندې چورې دوی په انګلې په پلان یې ځای کې دي پلان یې ځای پلان یې دی اله ونه کته غې صاحب راکړه دا ارته الیکشن بس دا به په یو د شي پیسې راکړه څه یو خوښه ده اله ونه کسان به یې غفار به جای نه نه ماشه تلاښ کې به یو ششته اله ونه سر د سپېولې دی په یاره څلوش کارم سیاست کړی دی پر دا میدان درې دی کړی دا کار کونان دا پارتي نن را وځو دی ملای از ما وردی یو وردم ورد کل وردم ورد آی په نو پر یای ما ته چورای ما چورای نه بیا چی شي اته ته شو مره ما پارتي ولام یو وردم را وځو تیاره سیسه تایشی جمهوریت خوارم پاکتا خوارم جنوبی پرسول خوار نخوارم دا بنده کنه نی ما نشم جلی پاکتا یو یشیت لگی پاکتا یو نوم لگی دانه نمبر پچال وقت پهوردو راست روز که مانتر کر پارودم زاید ویل زدی ده پاکتی سینیتر سینیتر که با دیر روی پساد جوری نداز مرگا دنه واصل اولا اتمی اعتماد ساده اتمی اعتماد ندهی دا بداسی ندولهی سی دا ساده اتمی اعتماد دهی دا هردی سی کمالیار جوانه کری دا سی بیا با دو کاله دایی دره کاله بدایی اگه خونو مرش با مرشی ای دوگر مرش و مالی کم نو مالی ا دوگر اداله سا داره تو نه و تو کنه نه و تو ساسه کالی بیا با بیا ایده پتی تا جای کرو دفتر نو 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 مرتونی که جان دادای ای تو لگه کوتو دادای ای سیورولا نداکار و دارا جمهوریت مرگوارو خپل حق وارو خپل صوبا وارو پر دیمون بلا مکیو پر دیم و مستوک نیو تمکی نرکی پر دیم بلا توک نکی سی بیا پلانای نیو دی پلانای ریو دی خدای بیدای دیسی هر ریو رای دی که پا مرو ایچیو بیرم ایرمانی کور مدان سر وقت مرد.